اوس ورسېږي نقیب صاحب صاحب ته چې هغه راشد پر کلام نقیب صاحب ستاسو د ټولو په اجازه یو دوې غزلې به درته نشر کړمه. ډېر ارزان دي رانه غواړي لیونۍ زړګیه، ډېر ارزان دي رانه غواړي لیونۍ زړګیه، ناخبره ستا په حال دي ستا هغه ستا د تعبیرونو ډک خوبونه، هغه ستا د تعبیرونو ډک خوبونه، دا د ده پر شونډو دا لیونۍ ناخبره ستا په حال دي ستا ما به زړه وی ښکاره کړی وه خپل یار ته، ما به زړه وی ښکاره کړی وه خپل یار ته، که سینې د انسانانو څیرېدی زړګی، ناخبره ستا په حال دی ستا لالۍ زړګی. زما زړګی پیمانه ګوره د ارمانه، زما زړګی پیمانه ګوره د ارمانه، ستا خندا بېغمه ګوره هر ګړی زړګیه، ناخبره ستا په حال دی ستا لالۍ زړګیه. د ستا سوچ رسېدی نسي زما و سوچ ته، د ستا سوچ رسېدی نسي زما و سوچ ته، که نیولي به ساحل دی ژړېدی زړګیه، ناخبره ستا په حال دی ستا لالۍ زړګیه. یو بله غزل ده. اوس راته ووایه جانانه چې ما څه کړي، اوس راته ووایه جانانه چې ما څه کړي، یو بد مې دا دی چې د تا سره مې زما د مینې قصور دا دی یاره، زما د مینې قصور دا دی یاره، دا ستا په سر مې خپلې مور و پلار ته نه کړي، یو بل مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. زموږ جونګړه کې دا ستا راتلو ته، زموږ جونګړه کې دا ستا راتلو ته، دومره خوشحاله وم چې ما سل مېلمانه کړي، یو بل مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. زموږ جونګړه کې دا ستا راتلو ته، زموږ جونګړه کې دا ستا راتلو ته، دومره خوشحاله وم چې ما سل مېلمانه کړي، یو بد مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. چې په خبر ستا په نړۍ ته به شوم، چې په خبر ستا په نړۍ ته به شوم، نفلونه ما و خپل بادار ته ټوله شپه کړي، یو بد مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. زما پر مخ اوښکې بېوسه ګوره، زما پر مخ اوښکې بېوسه ګوره، د سبا ستوري دي ګواه چې ساحل څه ښه کړي، یو بد مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. اوس راته ووایه جانانه چې ما څه کړي دي، یو بد مې دا دی چې د تا سره مې ښه کړي. دا و نقیب الله صاحب صاحب وایي ستا هره توفه مې پټه کړې ده، پټ یې لکه ما زه په پرده کې وړم، او ستا هره توفه مې پټه کړې ده، پټ یې لکه ما زه په پرده کې وړم، چاته به ونه خندم او نه ګورم، چاته به ونه خندم او نه ګورم، ستا هره وعده زه په وعده کې وړم. ګیلاس اټن ساعته ګورم چې داسې د عالم په علم وباسي وګړي، د عالم په علم وباسي وګړي، د عقاب له پنجو خلاصې کړي چرچرې، د احساس ورانې کوڅې کاندې اباد، د احساس ورانې کوڅې کاندې اباد، د اسرت له جنازې وړي د یاد مړي، د
نسیم په خوږه ژبه ویلی شي د نسیم په خوږه ژبه ویلی شي د خیال دښتې وسپړي خرطور ورخړي خواهشات به په کاروان کاروان تېرېږي خواهشات به په کاروان کاروان تېرېږي سپی انار به له ناکامه کوي زړي خواهشات به په کاروان کاروان تېرېږي سپی انار به له ناکامه کوي زړي او جنون وباسي په شرنګ د زولنو کې جنون وباسي په شرنګ د زولنو کې دروازه به د زندان کې دړې وړې د شپې ساه به د ساکن په مینه پایي د شپې ساه به د ساکن په مینه پایي لمر سپوږمۍ به کاسدان په میان کې نغړي دا و حکیم الله ساکن صاحب بیا وایي عمر مې تېرېږي د ارمان سره نسو را نصیب ژوند د جانان سره او بیا امر صادر کړ ملا د خان په خوله بیا امر صادر کړ ملا د خان په خوله او ورور چې مې په ورور وژني د ایمان سره وار نصیږي وازګار شاهین صاحب ته چې داسې خپل کلام وړاندې کړي شاهین صاحب د جنت سړه سایه لرم د جنت دوې دروازې لرم د جنت دوې دروازې لرم په کور کې یو بابا او بل ادې د جنت دوې دروازې لرم په کور کې یو بابا او بل ادې لرم په کور کې ټول راغلو ښاروالو ښراغلاست په دریځ ناست یا دروځي یا په شپه کې دعا وکړه یا دروځي یا په شپه کې دعا وکړه مسلمانه په روزه کې دعا وکړه د صراط مستقیم روان جانانه ما شاهین له په کعبه کې دعا وکړه د صراط مستقیم روان جانانه ما شاهین له په کعبه کې دعا وکړه او کلام دی وایي یو وخت چې په تا پسې زهیر وم خو اوس نه یم یو وخت چې په تا پسې زهیر وم اوس نه یم یو وخت چې په شپه او ورځ دلګیر وم اوس نه یم یو وخت چې په تا زنځیر جوړ کړی و د زلفو یو وخت چې په تا زنځیر جوړ کړی و د زلفو یو وخت چې تړلی په زنځیر وم اوس نه یم یو وخت چې خیرات مې ټولاوستی په کوڅه کې یو وخت چې ملنګ کچکول فقیر وم یو وخت چې خیرات مې ټولاوستی په کوڅه کې یو وخت چې ملنګ کچکول فقیر وم اوس نه یم یو وخت چې د حسن صفتونه مې کېدل یو وخت چې د حسن صفتونه مې کېدله یو وخت چې په مصر کې اسیر وم اوس نه یم یو وخت بدخانې مې جوړولې په محراب یو وخت بدخانې مې جوړولې په محراب کې یو وخت د بتپرستو خلکو پیر وم اوس نه یو وخت چې جامونه راسره وو په خلوت یو وخت چې جامونه راسره وو په خلوت کې شاهین خپل لاسونه و امیر وم یو وخت چې جامونه راسره وو په خلوت کې شاهین خپل لاسونه و امیر وم شعر دی مړ به سم یادونه به مې پاته سي یاره تصویرونه به مې پاته سي او زه به په سرو وینو کې لثبت یمه څیرې پرهارونه به مې پاته سي مور او پلار به ما پسې ژړېږي تل واړه خویندې ورونه به مې پاته سي
وایي په ژوندانه سم دم پرېږدو وکړو د بر لیوان د کلي سپو وکړو او وایي خولې مې په واک نه دي چې څه ووایو خولې مې په واک نه دي چې څه ووایو ټوله د خپلې خولې پښتو ورسېږي عبدالمالک کرمیار صاحب ته چې داسې خپل کلام درسره شي يا أخوة المرض أيسر صمت لاس استاد الشاعرانه مجموعه اقتباس طهارة درجة بي طهاريات بي يا رب بشير كيف تقدر في أول بس بغست شيء لي بسم الله الرحمن الرحيم استاذ طول من يقول هذول الشاف يشير لي بالاستنفر الشاف فلسطين يما ورانيجم نړۍ ټول راته ګوري فلسطین یما ورانیږم نړۍ ټول راته ګوري په باروتو کې سوځېږم نړۍ ټول راته ګوري او څه لاشونه جنازې دي په مژده کې حاضرې سوې څه لاشونه جنازې دي په مژده کې حاضرې سوې په لمبو کې کبابېږم نړۍ ټول راته ګوري او زه خوشحال وم زړه مې ښه و چې کومک له به څوک راشي زه خوشحال وم زړه مې ښه و چې کومک له به څوک راشي که رانغلاس بیا ختمېږم نړۍ ټوله راته ګوري او په خیمو کې لویه خدایه ژوند دومره راته ګران دی په خیمو کې لویه خدایه ژوندون دومره راته ګران دی جوړ وطن ومه نړېږم نړۍ ټوله راته ګوري او بس دی مسلمانه دا پیغور دی بس دی مسلمانه بس دی دا پیغور دی بس دی ظالمانو ته پاتېږم نړۍ ټوله راته ګوري هم مسجد او هم منبر او هم قرآن پکې شهید سو هم مسجد او هم منبر او هم قرآن پکې شهید سو مقدس یې مړنګېږم نړۍ ټوله راته ګوري خدایه زور دې زورور دی یهودیان لاندې تر شکم کې خدایه زور دې زورور دی یهودیان لاندې تر شکم کې قلم یاره پرې ژړېږم نړۍ ټوله راته ګوري فلسطین یم ورانېږم نړۍ ټوله راته ګوري په باروتو کې سوځېږم نړۍ ټوله راته ګوري هر څه په الله کېږي او څه نه څه په دعا کېږي هر څه په حلا کېږي او څه نه څه په دعا کېږي څوک ویلی نه شي چې دا کار د خامخا کېږي او ډېره خوره لار ده چې اختیار کړې ته کامیابه یې ډېره غوره لار ده چې اختیار کړې ته کامیابه یې ګوره نن سبا کې د نیکۍ کار په ریا کېږي او دلته ستا و حق ته د باطل په زور باطل وایي دلته ستا و حق ته د باطل په زور باطل وایي د ظلم انتیا د په اکار کې دلته غلا کېږي او حساب اړم وروسته د کلي او ښکرورو حساب اړم وروسته د کلي او ښکرورو رښتونی عدالت دی بې سپارښه به کار ستا کېږي چا چې دروازه د ټکېدو پر ځای ورماته کړه چا چې دروازه د ټکېدو پر ځای ورماته کړه خود به یې خوشحاله دغه کار ستا په رضا کېږي او څومره بې وفایو د دې ښکلي شرین ژوند سره څومره بې وفایو د دې ښکلي شرین ژوند سره ډېر رانه خوشحالۍ د ابلیس کارن په ما کېږي او تا د چې یو چا د یوې ذرې تکلیف در کړی وي تا د چې یو چا د یوې ذرې تکلیف در کړی وي واوره قلم یاره دغه ستا کار په وفا کېږي او هر څه په حلا کېږي او څه نه څه په دعا کېږي څوک ویلی نه شي چې دا کار به خامخا کېږي اورېدو مې یو دا و عبدالمالک کرمیار صاحب ستاسو په ټولو په اجازه زه به داسې کوچنی کلام درته ووایم
وایي زړه کې مې دردونه اختیار نه لري. زړه کې دردونه اختیار نه لري. دلته ولسونه اختیار لري. وایي اورمه مطربه ستا نغمې همیش، اورمه مطربه ستا نغمې همیش، او ستا د واک تارونه اختیار نه لري. او زما ورانه دنیا ده له ارمان سره، زما ورانه دنیا ده له ارمان سره، زموږ ویجاړ کورونه اختیار نه لري. او زموږ د خاموشۍ په راز هر یو خبر، زموږ د خاموشۍ په راز هر یو خبر، پټې خولې رازونه اختیار نه لري. او دلته بغاوت کول اسان نه دی، دلته بغاوت کول اسان نه دی. غږ د رواجونو اختیار نه لري. او واز که ملا وکړ پر منبر باندې، واز که ملا وکړ پر منبر باندې، دلته منبرونه اختیار نه لري. او بس پښتون اوس خپل جلال بایللی دی، بس پښتون اوس خپل جلال بایللی دی. غرونه نشترونه اختیار نه لري. او آخري مقطع ده، وایي ګوره چې غږ ونه کړې رحیا به خو، ګوره چې غږ ونه کړې رحیا به خو، اوس مو سوي زړونه اختیار نه لري. او وایي ناز تر سهاره بنځپلي مې، چې بنځپلي چې مې شپې تېرېږي، د دوبي شپې پر موږ بارانو هم اوږدې تېرېږي. د سپینه ورځ دا هم خپل دوست او دښمن نه پېژنو، او پر ناپوهۍ د پښتانه لا زمانې تېرېږي. ورسېږي وایي نایتلا ندیم صاحب ته چې دی راشي دلته موږ ته یو کوچنی شعر د هر چا راکوي، وایي زموږ د خوښې وړ دی. آزاد صاحب یو کوچني هغه په مخه راغله، ستاسو په مخ ته به یې زمزمه کړم. کله چې وار زما د سکو راشي، د ساقي لاس پر پیدو راشي، هر یو قانون او هر دستور ماتوي، مینا د هر تندي ماتوي، هر یو قانون او هر دستور ماتوي، مینا د هر تندي ماتوي. د زړه رباب په مینه وترنګوي، د زړه رباب په مینه وترنګوي، بل سکه د نغمې سر ماتوي، بل سکه د نغمې سر ماتوي، مینا د هر تندي غرور ماتوي، هر یو قانون او یو دستور ماتوي، مینا د هر تندي غرور ماتوي. ستا پښتني سترګې د زړه رغوي، ستا پښتني سترګې د زړه رغوي، پښتانه زړه د تربور ماتوي، مینا د هر تندي غرور ماتوي، هر یو قانون
او هر دستور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي منګي بنگړي زړه د ګودر په غاړه منګي بنگړي زړه د ګودر په غاړه منګي بنگړي زړه د ګودر په غاړه درو کې به یو سنې لور ماتوي منګي بنگړي زړه د ګودر پر غاړه منګي بنگړي زړه د ګودر په غاړه درو کې به یو غرسنې لور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي هر یو قانون او هر دستور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي تربور هیڅ کله خپل تربور نه مني تربور هیڅ کله خپل تربور نه مني تربور هیڅ کله او خپل تربور نه مني ښکلي د ګل څانګې ضرور ماتوي ښکلي د ګل څانګې ضرور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي هر یو قانون او هر دستور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي د وخت د جبر دروازه به کله د وخت د جبر دروازه به کله د وخت د جبر او دروازه به کله آزاد بیا د وخت منصور ماتوي آزاد بیا د وخت منصور ماتوي مینا د هر تندي غرور ماتوي هر یو قانون او هر دستور ماتوي مینا د هر تندي غرور او نجلا ندیم صاحب چې ښه خوږ ترنم یې تاسو ورته وړاندې کوي او اوس تر ورسېدو مخکې یو شعر ورته ډالۍ کوم وایي ژوند راڅه ولاړې د وادو سره ژوند راڅه ولاړې د وادو سره ټول وخت مو تېر کړ د اڅګو سره تش مې په دیدن باندې کافر بولي تش مې په دیدن باندې کافر بولي دوی ژوند تېروي د شونډو سرو سره وارسېږي بدرالدین عزیزي سیرت صاحب ته چې داسې خپل کلام راته وړاندې کړي ته زما فرنډ ما خرابوي نو ته زما فرنډ ما ګوت تاسو هم وکړئ نه راځي مننه دا یو کلام دی د حجاب چې دا سلج مې پرې راسته د زړه مراد سي خدای دا سلج مې پرې راسته د زړه مراد سي خدای د مدینې د کوڅو خاورې دې راباد سي خدای چې دا سلج مې پرې راسته د زړه مراد سي خدای د مدینې د کوڅو خاورې دې راباد سي خدای چې مسلسل ما ویلوي هغه څه
چې مسلسل ما ویروي هغه سوری په خوځېدو کې اخري د ادمزاد شي خدای سره جوړېږي په خپلو کې هوا او ډیوې سره جوړېږي خو په خپلو کې هوا او ډیوې هغه محال چې یې له منځه ورک تضاد شي خدای چې ثابتېږي به ایله د تورو خاورو څلي چې ثابتېږي به ایله د تورو خاورو څلي داسې بې فیضه وجودونه دې برباد شي خدای چې دلته هم یو څه زیروه شی ولاړو که نه چې دلته هم یو څه زیروه شی ولاړو که نه دومره ناوخته مې دا خپل وجود رایاد شي خدای چې دلته هم یو څه زیروه شی ولاړو که نه دومره ناوخته مې دا خپل وجود رایاد شي خدای څه به کوو په دا رقم معاشره کې اخر څه به کوو په دا رقم معاشره کې اخر چې دړې مړې یو پیاوړی اعتماد شي خدای په نوي رنګ او نوي بوی او نوې هوا په نوي رنګ او نوي بوی او نوې هوا سیرت ته د پسرلی ګل غوندې آباد شي په نوي رنګ او نوي بوی او نوې هوا سیرت ته د پسرلی ګل غوندې آباد شي ډېره مننه دا و عزیزي سیرت صاحب چې په اخره کې خپل کلام وړاندې کړي د ټولو ملګرو یوه نړۍ مننه کور مې ودان چې تاسو راغلاست دلته له موږ سره په شاعرۍ کې ژوند وکړاست